سلام نیکی هلی رازو مونگا دا امس پر یه بنیم ویڈیو تا پا دی ویڈیو که مونگ رازو فایل منیو تا فایل منیو که مونگا چیکی دا ٹول آپشنز ویڈی سی دا بس رازو مونگا پا آپشن مانی کلک و آپشن که جنرل پانی کار کو پا جنرل آپشن که مونگ رازو مونگ ویو چی مونگ سارا جنرل ستا وی اسلام گورا جنرل آپشن فار ورکنگ ویت ورد دا ورد سارا کار کبول دا وی ورد سارا کار کبول سنگی فرس نمبر یوزر انٹرفیس آپشنز یوزر انٹرفیس آپشنز ستا وی User interface options مطلب چې کوم یوزر اف د ورډ ترمنز وي سیدا لکه څنګه زه هم شو مینی ټول بارس مینی ټول بارس ته وي چې را شو موږ دلته لیکلو کو سیدا دلته لیکم چې is equal to or in d او د چې کوم 0 یو پرګراف لیکل درته وي سیدا ها د رنگ رزم دوباره یو پر مس وین ورډ class home of invert key is equal to or in the one paragraph your paragraph little dira direct see your paragraph little dira direct was also some divani check comma kachir divani the select come how do the comma ha da select ka ordinary rustam sara gura chi yo menu rala da menu chi ve di menu tam sara chi mini toolbar vi کچیر دا دل دا خودل غوړی چې مطلب د باندې کارو کې چې د کوم سره فانټس موجود دي همدارنګه د کوم سره سایز زیات ای ګوره یا پښه ته همدارنګه ایتالیکای همدارنګه انډرلاین اخلي یا چې کی هر رنگ چې ورته غوړی سي د ځنې کول شي همدارنګه راځم زه هم نه د سې درته نه کی دا کم منیټل بار چې و دا فایل منیو جنرل شو مینی ټول بار اف کا او دی باندې اوکی کلک کا که چیرې زموږ ګورا دا سر کا رزیر ته نه نه رزیر دا همدار ګورا زم دا سر کا رزیر ته نه نه رزیر دا سر کا رزی نه نه رزی ولی زکه چی تا غسن اف کړي کچیر دی باندې لیفټ کلک کو بیا برزی خو دین ال د اپشن اف کړي کني اس نه رزی موږ سره سیدا سره زموږ ګورا زم نه کچیر دی باندې صرف تم نه سلیکټ کما او سلیکټ نه وسې ډایرکټ سره شي نو جنرل آپشن آپشن کی چی کہ جنرل کی جنرل کی شو منی ٹول بار بیا دوبارہ کلک کا اوکے کا دو چی دم صرف آن شی سی گور دی بنی ودری گا ولے دم صرف کریا رنگ لنگ سر سی فائل فائل کی جنرل فائل کی سوری گورا فائل درا شاہ فائل کی آپشنز آپشنز کی جنرل جنرل کی شو منی ٹول بار بنی کارو کشل چیتا یوزر او داغتر مس کم کارو خاص سکن نمبر شو enable live preview enable live preview set away kachiri rashi mung sara enable live preview set away gor razum ga enable live preview ban kar ko jam da select ka aur azan le che kom taqal ta cut cut li gala se cut set away matlab ki taqal likal de jana bakhla aw kambal je ki ya choma ta likal ya copy copy bakhla se copy matlab de jana bakhla aw bal je impreda aw kana cut matlab de jana bi khil re ka so em gor copy bakhla kho copy ban che ni jam cut ka so em du sumra do mara te cut ka یا کټ کوم راځم ګوره دې ځنه ویم لک خبر کا ګوره موږ مخکې نه کړی چې مطلب چی کی تا دې ځنه کار باندې وک هم دا رنګ زمي دا واخلا مخکې نه کړی خو اپلای شو نه ده دا اپلای کیدو نو مخکې مطلب موږ سره چی کی یو پریویو راکې نو دا چی دې ته لایف پریویو وای هم دا رنګ دا واخلا او دې باندې چی کا زم چی کا دا ګوره لایف پریویو ده اپلای کړی معنی دي صرف دې باندې ګرځم را ګرځم او دا چوس ټول اپشن موږ سره راکې سیدا نو دې چی دې ته لایف پریویو وای کچې فایل تر شمه فایل کې options ta options ki general tarasham general ki zo enable live preview that bit the disable ka mat o che ki tick mark ne le ga okay kam kachi rasham dal ta gora da wakhla de yawanim kan ki rgo da click ne ki mun sara se da control z ab ya che ka gora da kar gi na dam karne ki rgo chim tar che ki ya da na wan khle ha so em da wakhla da ha wa khst se da us rasam file menu ki options options ki دا بیرتا آن کوما او بیرتا رسم پی بانی چه کوما آن چه کنا مونگ سر از خواریم خادی بانی کلی که راش اوز بو گوری چند چوی کنا او آن شوی دا گوره دی مونگ سر چی که دا تون لیف ریویو مونگ سر رکی فایل مینیو کی آپشنز آپشنز کی ها کلر سکیم ستا وی مطلب چی دی بول کلر سنگا ورگی زیان دی کلر دا کم یو کلر دا گوره دا کلر چی دا مونگ سر سلور کلر پنی میدی رزم سلور نورس دا مونگ سر دری کلر دی مونگ موجود دی بلو دا بلو دو اخلا اوکی دا گوره بلو شو مونگ سر چه کلر شش بلو شه فایل مینیو کی آپشنز آپشنز کی کلر سکیم کی بلک واخلا اوکی کا بلک شوم سره چی چی ام اس ورډ مون سره بلک شه دا ډیر خسته کلر دی سه لازم ګوره
options ki options ki razama screen tap style screen tap style se tawai chira ra shumanga pa options banikar gosida options ar ar command ban chudri gu muta khai chira chira grow font se matlab yo size barke hum na galta rashmi ban da chira font size size yate control shift p de shortcut de hum na galta rashada chira font control shift f font barke matlab kam font barke gora de bani udrega adishika rashadul to prasha sare da guri chiri tam sar fonts di wai rashadul to udrega gora فانسی دا تمی سره ګورلاندی یو خط کندی راغی کنه د خط چې دی ته بولډ کنټرول پلس بی ورکړای میک د سلیکټ ټیکست بولډ او بولډ ګورلاندی د دې چې دی تمی سره اپشنز کی اپشنز کی مکس جنرالی جنرالی دی ته سوې سکرین ټیپس وی زم نه دا سکرین ټیپس شي مون سره دا سکرین ټیپس مون سره مو شو کا صرف نیم مون ته شو کړي باندې درګه صرف نیم بولډ کنټرول پلس بی ها دی باندې درګه ها text effect او که چیرې نه زم دا به خې دا د منو شو کی نو بیا راشه بیا دریم اپشن ورته واخلې چې don't show screen tips اول دویم شو مې هغه مکسر چې don't show feature description in screen tips مطلب description مونږ ته وخیا ګوره description چې وي چې وي bold د bold سره کوي مطلب دا word مونږ سره لګ زیات شانتي پېړ کې سي دا یغه ټي او don't show screen tips به خې مونږ ته خېما اوکی کا زراشه ګور دی مې ار یو وندر کې یی شی ورته نکي ولی زګ چې تاغه زناف ک بیا اپشن سره اپشنز کې شیشیدا سکرین ټیپس کې چیکا درې درې وړان کا دوړان کا راشي مې درې ډیسکریپشن نوم درکې او نیم مې درکې شیشیدا دا اپشن اپشن کې راشه زم پرسنلایز سیکنډ نمبر اپشن کار مون سره چې پرسنلایز یور کاپی اف مایکروسافت افیس ها مطلب خپل کاپی ونی مطلب چې دا افیس چا انسټال کړی دا چې وی نیم چې ورکړې رحیم زو یوزر نیم چې دا مون سره رحیم زو دې ځنه چې کوي زم نه رحیم زو مور کا شریف الله رحیم زو دا واخله او ان شاء الله اس پسمن کی په ار باندې مطلب ار سره د مکسر سټارټ کیږي ها سټارټ اپ اپشن سټارټ اپ اپشن ته وی اوپن ایمیل اٹیچمنت ان فل سکرین ریډینګ وی ها دا چې کچری یو ایمیل راغی موږ سره ګوره اوپن ډاکومنت ان فل سکرین ریډینګ وی وین دی ار لانچ فرام ایمیل اٹیچمنت کچری یو ایمیل موږ سره راغی او دا موږ چې یو ایمیل په دې ایم سپورټ کې موږ کولاو دا غو چې کی دا موږ سره فل پیج کې موږ سره کلویږي صحیح ده دا به موږ نن ورځ ویډیو د پروفینګ د ډسپلی لپاره بلې ویډیو پہ ہلا السلام علیکم